دا کار نه و بچیه چې ته جاړې روپۍ غواړې دا ستړی ستړی راغلم د بېګاره لیونیه دا کار نه و بچیه چې ته جاړې روپۍ غواړې دا ستړی ستړی راغلم د بېګاره لیونیه دا ولې خپلو کړو ته ته حیران ګوته په خوله یې بس تلي چپې تلي باقي شماره لیونیه دا ولې خپلو کړو ته ته حیران ګوته په خوله یې بس تلي چپې تلي باقي شماره لیونیه د چا خوښ یو راضي دی چې د چا نه یو نوزي دی مینتونه چاته مه کوه ریباره لیونیه غزل وایم چې غزل کې خوږ شم خلک ښه راټول کم غزل کې خوږ شم خلک ښه راټول کم بس په یو ښکلي پکې زړه راټول کم غزل کې خوږ شم خلک ښه راټول کم بس په یو ښکلي پکې زړه راټول کم دا باچا خان راته ژوندی که خدایه چې یو ځل بیا دا پښتانه راټول کم مننه دا باچا خان راته ژوندی که خدایه چې یو ځل بیا دا پښتانه راټول کم ملنګ مین شو خو په دې سوچ کې دی چې وړه راټول کم که رانجه راټول کم ملنګ مین شو خو په دې سوچ کې دی چې وړه راټول کم که رانجه راټول کم خدایه د سترګو دا جنګونه عام کا خدایا د سترګو دا جنګونه عام کا چې د توقو په ځای باڼه راټول کم غزل وایم چې سترګې دې ښکلو ما نو باڼه خولې له راځي چې سترګې دې ښکلو ما نو باڼه خولې له راځي په خوب کې مې تراخه تراخه رانجه خولې له راځي چې سترګې دې ښکلو ما نو باڼه خولې له راځي په خوب کې مې تراخه تراخه رانجه خولې له راځي په بعضې محفلونو کې په ناسته نه مړېږم په بعضې محفلونو کې مې زړه خولې له راځي په بعضې محفلونو کې په ناسته نه مړېږم په بعضې محفلونو کې مې زړه خولې له راځي او زما ډېرې روجې زما نه دي مکروه کړي زما ډېرې روجې زما نه دي مکروه کړي دې ښکلو ته چې ګورم اوبه خولې له راځي مننه زما ډېرې روجې زما نه دي مکروه کړي دې ښکلو ته چې ګورم اوبه خولې له راځي چې لاړې مې په خوله کې ستا د خولې نه پاتې کېږي چې لاړې مې په خوله کې ستا د خولې نه پاتې کېږي نو لفظونه به مې خامخا خواږه خولې له راځي مننه چې لاړې مې په خوله کې ستا د خولې نه پاتې کېږي لفظونه به مې خامخا خواږه خولې له راځي ساده باده سړی یم جهانه قیسې نه کوم ساده باده سړی یم جهانه قیسې نه کوم بس هغه درته وایم چې څه خولې له راځي د سوات مننه د سوات په لورې تلمه ښایستونه داسې و چې د سوات په لورې تلمه ښایستونه داسې و چې په لاره چا شیندلي سم ګلونه داسې و چې او د زړه پکې نیغ د خوبه پاڅېدو قسم دی او د زړه پکې نیغ د خوبه پاڅېدو قسم دی درګۍ نه ملکڼه پورې غرونه داسې و چې او د زړه پکې نیغ د خوبه پاڅېدو قسم دی درګۍ نه ملکڼه پورې غرونه داسې و چې خالقه ستا د خپل حسن آثار پکې څرګندو جوړ کړي پښتنو له دې مخونه داسې و چې خالقه ستا د خپل حسن آثار پکې څرګندو جوړ کړي پښتنو له دې مخونه داسې و چې جهانه په یو وخت کې بلا ښکلي په ما مړو یو پیر راله راکړي تعویضونه داسې و چې ښه د شاکر صاحب په فرمایش باندې دا غزل چې کم شاکر صاحب دا چې نن ښکل کړمه جانان په دواړه سترګو دا چې نن ښکل کړمه جانان په دواړه سترګو دا چې نن ښکل کړمه جانان په دواړه سترګو وزیر دی نه شاکر سترګې له خماره تکې سرې د ماسخوتنې سترګې له خماره تکې سرې د ماسخوتنې په لاسو کې بوتلې یو دوه درې د ماسخوتنې نو بیا په خوبولو سترګو چرته دیدن کیږي نو بیا په خوبولو سترګو چرته دیدن کیږي چې راشم آشنا زرې زرې د ماسخوتنې نو بیا په خوبولو سترګو چرته دیدن کیږي چې راشم آشنا زرې زرې د ماسخوتنې
د خاره بزارېږي کلی مټه سوه یاره یو ګوټ نه میلاویږي که سم رې د ماسخوتنې د خاره بزارېږي کلی مټه سوه یاره یو ګوټ نه میلاویږي که سم مرې د ماسخوتنې دغه غزل څو شعرونه چې جوړ شوي دي ته راشه چې دا څه د پېښور نه جوړ شوي دي ته راشه چې دا څه د پېښور نه دروړی درله نور نشم رانجې د پېښور نه کمري هم خو راځي به دا یو غېږ د پښتنو ده کمري هم خو راځي به دا یو غېږ د پښتنو ده په هیڅ نه قلارېږي پښتانه د پېښور نه کمري هم خو راځي به دا یو غېږ د پښتنو ده په هیڅ نه قلارېږي پښتانه د پېښور نه په زور جبر ونه شوي خو جولۍ درته غوړومه ظالمه بس که که نه زه د پېښور نه په زور جبر ونه شو خو جولۍ درته غوړومه ظالمه بس که که نه زه د پېښور نه او اکثر به مې په جمي د پلو ګوړه نیوله اکثر به مې په جمي د پلو ګوړه نیوله چې چرته به هم راله مېلمانه د پېښور نه او شاکر مخته څنګه د ير درانه مور مې راته هسې په یو شنګ کې کړله تېره جهانه تاله هم کومه واده د پېښور نه مور مې راته هسې په یو شنګ کې کړله تېره جهانه تاله هم کومه واده د پېښور نه نیازک لاله دا یو غزل ویمه ډېر به بخښنه سره خو نوی دی چې ښه زمه درواله چې ښه دیدن وکه نظر مه خوځوه ښه دیدن وکه نظر مه خوځوه ورکې راګوره خو ور مه خوځوه ښه دیدن وکه نظر مه خوځوه ورکې راګوره خو ور مه خوځوه له خیال کوه چې دا باجه څه وایي هرې خبرې ته سر مه خوځوه له خیال کوه چې دا باجه څه وایي هرې خبرې ته سر مه خوځوه ته لا زمونږ د سفرو نه یې په قلار کښېنه وزر مه خوځوه ته لا زمونږ د سفرو نه یې په قلار کښېنه وزر مه خوځوه ګزار کوه چې څه جواب یې در کوم ګزار کوه چې څه جواب یې در کوم ما ته د لرې کمر مه خوځوه دوه مین ناستي مختصر سوری دی نیازک لاله دوه مین ناستي مختصر سوری دی وخته قلار شه د انمر مه خوځوه دوه مین ناستي مختصر سوری دی وخته قلار شه د انمر مه خوځوه جهانه خلک په شعر نه راپاسي هسې دیکو باندې غر مه خوځوه